الرحمن الرحيم قوله قول مولا پنچ پیر په صفه نمبر 53 ختمه کې داګي بابا رحمت الله علیه نقل کیا بصیر 101 صفه دا اولان دي چې د سلورمه کرخه ده انشبير مولا ويت وكل ما ينسبون الى العلماء من المشايخ الحنفيه اما كذب مونږه یادی مثبتين د سمای موتا وی سمره چې دا مستدلین او دا مثبتين د سمای موتا دي یدي چې سمره خبري منسوبه علماء او تا د مشایخ او احناف او نویدایا دروغ دي او یا بهتان دي فنقول بابا جی وی مون وایو چې کیف یکون کذبا دا بسنګ کذب شي والحال حال دا دی چې ان شیخ الدهلوی رحمت الله علیه وصاحب المزهری من الاحناف شیخ عبدالحق او صاحب د تفسیر مزهری دا سری دا احناف دی یکه مون دروخ کله ویل وما قال اوغه چې دی رزل ویل دی چې ان تلقین الى الاموات مړوتا چې تلقین کې لا فائده تفي په دې کې فائده نشته مونږه مثبتين د سمای موتا یو دلیل دام وایو چې مړ یوري زکوري چې تلقین بعد د دفن نه مړی مړی تا فقهاو ذکر کړي دي چې مړی کله دفن شي هغه ته تلقین وکا اے فلانیا د فلانی زیا تا په دنیا کې دا کلمه ویلې و چې لا اله الا الله محمد رسول الله دین د اسلام او نبی د نبی له سلامو تا چوست پوسونه کیږي نو داسې جواب ولا ورکا دي ته وی تلقین بعد الوفات دا د دې خبرې دلیل نه چې مړی وي دی و چې تلقین مړو ته دې کې فائدہ نشتا وی زکه مړی به خالی نه یا به مؤمن مړی یا به کافر مړی ویلی انه ما تا کافرن ک مړی کافرا لا یفیده نبی تلقین کافر ته صفه درسي و اما تا مؤمنا که مؤمن مړی له حاجت له حاجت ورته نشته دي د څه دارامي توپ صغرا او کبرا د ځان نه جانګي خبره پوښل کنه قل لا مون وایو چې دا قاعده خو بیا مختصر کیم جاری کیږي کنه یا ودا مختصر چې ځن کدنې شروع وي یا بده کافری که کافری څه فایده ورته او که ها فایده ورته نه رسي او که مؤمن سه حاجت ورته دی پرې داسم بس مؤمن دین وسله کلمه ورته بار بار پکې ورمنډي حالانکه محتضر د تلقین دا خدا حدیثونه ثابت دی قلنا ان هاذا استاد قول جارین دا خو جاری دی په تلقین د محتضر کې ایزن و ما قال غچ دی رزل ویل دی چې من مسله الیمین چې مسله د یمین د قسم یادی بی ان یحلف جساری قسم خوری چې لو کلم زیدن زبا خبر نکوم د زید سره فکلمه دا غسره خبر یو کې د بدل وفات د وفات نرست لا یهنسو هنسی گنا نوی پته لګی چې مړې نو ریکنا قلنا موږ جواب ورکو چې علی القاری مولا لقاری سرها تسری کړه دا بیان نه اعظم چې دا هنسی گنا د ادم هنس لاجل د دی وجندی چې ان مبن الایمان چې مبنا د قسمونو عل العرف په عرف باندې دا دانه چیګنی یورینا و الا کچرتا مبنا د قسمونو په عرف باندې نش او دغه مقصد نش فما معناها یا عائشه رضی الله عنها من عمر رضی الله عنه نبی اسمان شاد حیا د عائشه رضی الله عنها د عمر فاروق رضی الله عنه دی بیا حیا ولک ول چې دغه مزار ته وکلت لان ول ځان باندې برقو صدر تړلو وما قال غاچ دی رزل ویل دی چې ان هاذا الحديث دا حدیث د سمای موتا چې دی رواه الحاکم روایت کړه دی حاکم دا یو رجل شیا دی دا غشیا دی کنه قلنا مون جواب ورکو اولن اول چې حدیث عائشه رضی الله عنها رواه احمد لک سنگ چې حاکم روایت کړه دی امام احمد هم روایت کړه دی کما فی المشکات وګور مشکات وسانی اندویم جواب دادی چې ان او شان د خبره دادی ما ثبت القده ثابت ند قده جرها في هذا الحديث بعينه فدي حديث کی بعينه ومع ذلك الامام او سرد دي چې دا شیعه دي خدا امام هم دي ګور یاد ساته قال وي بان الحاكم ابو عبد الله حافظ امام صدوقنا امام ابن حجر وي چې دي ګور سد الک حافظ دي امام دي صدوق رشتونه دي ولكن نو يصحه في مستدركه
دے تصحیح کی خپل مستدرک کے احادیث ساقطتنا دا احادیث ساقطو تسلیم کی لگیا دے و ان کان ھذا قدھا اگر چہ دا قد ھدا فی مطلق احادیثی و ان کان ھذا او کدا قد ھشی پ مطلق احادیث ددہ کی کدا خبر قد ھشی پ ہر یو حدیث ددہ کی لکان فیہ دی کہ خراغ فتح دا باب عظیم دا قلوی دروازہ کولوش دیر صحیح حدیث دا حاکم بخلق دا دی خبر دا وجرت کئی بیا لئن المحدثین ازکا محدثین چکم دی یروونا روایت کیا نقل کئی احادیث دا حاکم پا کتابون اخپلو کی فیضا ذکر حس سکاتو چکل سکات ذکر کی حدیث دا حاکم و یکون ذالک توسیق اللہ بس دغی توسیق شیکن وَإِنْ كَانَتْ فِي رَيْبٍ مِّنْ فَوَإِنْ كَانَتْ كَچَرْتَوِي دَغَا مُلَا پَنچْپِرَا دَغَا ڈَلَ دَدَ فِي رَيْبٍ پَشَكِّ مِمَّا دَغِ خَبْرْنَا ذَكَرْنَا چِ مُنگا ذِكَرْ كَا وِي فَرْجِ رُجُو كَ خَيْرْ دِ إِلَى دِيبَاجِتِ مِشْكَات مُقَدِّمَ دَ مِشْكَات وِي وَبُورَ كَنَا فَلَوْ سَبَتَا قَدْهُن فِي هَذَا الْحَدِيثِ بِعَيْنِهِ كَسَابِتْ شَقَدْهَا پَدَغِ حَدِيثِ كِي بِعَيْنِهِ سَابِتِيگِ لَصُحَّ مَا ذَكَرَا نَبِي أَخُبَ السَّيِّوِي اغا سالک چې کم دی مولا پنچ پیر خبره ذکر کا ودونه خرط القطات او دین علاوه بسو خرط القطات تبعی بوا خونا دغن علاوه تبعی نده بلکی خبره وی سیده او د پنچ پیر مولا خبره غلطه دام وما ذکرم اغا چې دی خبیث ذکر کردی دی چې ان للحاکم دا حاکم دا پارا حدیث موضوع دی حاکم موضوعی حدیث هم نقل کئی قلنا من جواب ورکو چې قد ذکرها المحدثون بخصوصها اغا موضوعی احادیث خصوصا محدثینو ذکر کردی دی کنا جگم کم موضوعی دی چی انہا موضوع تنچدا پکی موضوعی دی اغا محدثینو بیل کردی دی ولا ینزمو منہو نلازمی گی دا دینا چی دا حاکم دا پارا حدیثی موضوع دی ان یکونا جمیع ما رواہ الحاکم موضوعتنا چی گینی دا دی لازم شی چی سمرا احادیث حاکم نقل کی اغا طول پٹول دی موضوعی شی کیفا سرنگ با طول موضوعی شی ومثلو ذالکا دا سنا سا موضوعی احادیث پا مثل لدی یجری دا خو جاری کی گی فی سائر کتب الاحادیث دا خو دا طول احادیث و کتابونو کی دا سشتا سنا سا ورکی زحاف و موضوعی خام خاوی که ابن ماجہ و گورا فا ان باز الاحادیث فیه باز احادیث ابن ماجہ کی علا ما قر المحدثون موضوعنا بنا پاغا چی محدثین وینو ابن ماجہ کی موضوعات شتا دے گورے کما یقولون لک سنگ چ علماء وی پاغا حدیث کی کہ سرتی وردی کا سویدا و کہ صد سلمان فارسی رضی اللہ عنہ کی وی دا الفاظ ور کی دا سرت ورد دیو کا سرتی ورد دیو کا سرتی درد دی دا ور کی کہ صد سلمان فارسی کی دا موضوعی الفاظ دی پکی پوشل بل تکون جمیع اسفار الکتب بلکہ ټول بارونه د کتابونو د حدیثو د تفاسیر او کذالکم د غرنګ بیا شګوره په سبب د روایت واحده چې هغه مخدوشی پکې موضوعی چا ور منډلی بیا کو هغه ټول کتاب لاړو سره وخړ خدا سه خونه د موضوعی مال او چې کم سیدی هغه اخره کړ وقل ما یخلو بیا ډیر کم کرتی با خالی پاتشی انزال کا د دغنا یو کتاب وهذا التقييد دغه تقييد يحتاج الى تفصيل دا محتاج دی تفصيل تا کثیر غټ تفصيل تا الا هو مگر دومره خبر دا چې ان لا قلاق سړی چې کم دی تکفیل اشاره غدا کافی کیږي اشاره او دا پنځ پیر مولا غونډه کا مسله لوندو کو تک پکار دی او ما قال هغه چې وایي چې ان فی روایتنا هغه چې دی خبیث ویل دی چې فی روایت مخاطبه عائشه رضی الله عنها ما خیها مونږ یو روایت پیش کړو د سمې موتا د اثبات د پار چې ګورا بذات عائشه صدیقه رضی الله عنها ضرور سره خطاب کړی دی نو دینه معلومیږي چې دا غي رای داوا چې مړ یو ریګنی خطاب سم مقصد دی و چې پر روایت د مخاطبی د عائشه رضی الله عنها کې ضرور سره چې عبدالرحمن دی وی غي کې ابن جریج راوی راغلی دی ولهو دا غ احادیث موضوع مشهور دی دا موضوعی حدیث باغ جوړول قلنا مون جواب ورکو چې انما هو دا غ موضوعات په حدیث مرسلو کې دی دا غ چې کم مرسل روایت دین موضوعات پاغي کې دی لا مطلقا مطلقی روایات و داغی کی موضوعات نشتا دی علا ترات نگوری الى قول الامام احمد رحمت اللہ علیہ چاگوی چی الاحادیث اللتی اغا احادیث یرسلوها ابن جریج ابن جریج مرسل ذکر کے اغا حدیث موضوع دی او داغ روایت دا مخاطبی دا عائشی رضی اللہ عنہ دا رو سرا داغ مرسل ندے گوری بورا پوش و
فما قال هغه چې پنځه پیر رجل ویلي دي چې ان الاستدلال استدلال په قول عائشه رضی الله عنها علا ما تنسون موتاکم د څه الفاظ دي بدل کو نه دي علامات انسون موتاکم علامات سرحون شعر موتاکم تاسو پس شی باندې د مړی دا وخت ګمنځوي ولی ګمنځوي تکلیف ولا ورکوي هغه وی لیسه بتا مینا پنځ پیر ملاوي په دې قول باندې استدلال صحیح نه دی چې ګنی مړی یوري هغه د سر د ګمنځول منه کړی دی خلک ته ورېدل ثابتای لانه ليس فی ذلک السمع والموت دی کې د مړو ورېدل کوم ځای نه راغی قلنا موږ جواب ورکو چې و ان لم يدل اگر کداغه دلالت نکی په سمای موتا او الا انه يدل دلالت کی په ایزاد مړی باندې او هاذا ايضا او ایزاد مړی هم منکر د عندك ته خدام نه مانی کنه ته خدام مړی تکلیف هم نه مانی کنه درد هم نه مانی کنه چې ته وېچ یو سړی قسم کوی چې فلانه بنوه او هغه د مرګ نه رستو ولا ته خو نه پویږي او نه خوږیږي او نه سوري تاسې وای کنه وای وما قال وغچ دی مولا خنزیر ویلی دی چې ان احوال البرزخ لا تعلق لها بهذا العالم احوال د برزخ چې دی اغه لره د دنیا سره هیڅ تعلق نشته دی یو قول نه جواب کوم چې لا نسلم موزدانه تسلیموما چې ان احوال البرزخ چې احوال د برزخ لا تعلق لها تعلق دی لره نشته دی بهذا العالم دی عالم دنیا سره کیف سنگ به ورته نیوی وقد ظهرا ماراته د دې علامات ظاهر شوی دی فی هذا العالم په دې عالم کې د عالم برزخ امارات او علامات په عالم دنیا کې ظاهر شوی دي کنه ولې تعلق نشته الا تراود سپیر بچیا تنه ګوره الا ما ذکره هغه خبره ته ذکر کړی دا شاه ولی الله دهلوی رحمت الله علی و ادر السمین کی فی مبشرات النبی الامین صف 59 اصالس شرا شاه ولی الله سی وې دیار لسمه خبره لم اتعشى ليله من الليالي ما د ماسختن ډوډۍ عشا او نخوړه په یو شپو د شپو کې په یو شپه د شپو کې فالهمان الهام واچولې شو باد و اصحابنا بعض یارانو زما ته چې ان یهدا الی اناوندا چې هدیه کې روړي ما ته یو لوخه من اللبن ما یو شپه د ماسختن ډوډۍ او نخوړه زما سره ملګری وغي ته خوده ډکی واچوله نو غی ما ته هدیه کې دا یو جام د شودو روړو چې دا والے پیو اسکا وی فشریتونه مې نه پیام اوس کلا سمانم تو بیا زو د شما ایل وضو په حالت دو دس کې فرایت روح النبی علی السلام وی ما ولید روح د نبی اکرم صلی الله علیه وسلم فاومت به اشاره وکا چې الا ان الذی ارسلت اللبن اغه کستا چې کم کس درتا پیروډي ګوري ودا درتا مار علی ګلې نبی علیہ السلام راته وی سبحان الله والقیت الخاطره فی قلب رجل وی دا خیال پړ د سړی کی وی ما چولې او نبی علیہ السلام ویا خبرې کی کنه خبرې کی دا اوس وګوره سمره جی بالا د دلیل وکزم دا غرنګ شاول یلا رحمت الله علیه ذکر فی هاذل کتاب په دغه کتاب کې یو مسله کیسه ذکر کای 51 صفحه ده ځان توالی در سمین شاسب الخامس عشر په لسن نمبر دلیل دا دی اخبرنی وی خبر را کړې ما ته والدی پلار زما د شام در رحیم بابا دی چې نو کان مریضا زما د پلار شام در رحیم سے بیمارو فر ان نبی یاد نبی علیہ السلام کا توفینو می په خوب کې فقال کہ فحالو کا یا بنیا نبی علیہ السلام تنا ته پوس کې بچیا څنګه حال دی اوس ثم بشره بالشفا بیا ولا نبی علیہ السلام زیره ورکو چې الله به دې جوړ کی واتاه شارتین من شعور لحیته المبارکت بیا وتا نبی علیہ السلام د خپل ګری مبارک نه دو ویخته مبارک ورک فتعافا من المرض نعافیت ورته میرو شو د مرض نه فی الحال فورنا وبقیت الشارتان عنده فی الیقظه او کله چې را بیدار شو بیداری کی باقی ور سره پاتې و غزلفان د نبی علیہ الصلات والسلام شاول یلا سی وای فاتانی احداهما فهی عندي احدهما یوی ما ترا کو نو غوسم زما سره شته دی یتاله بسدر کی ویر سو ور کولیش شفام ور کولیشی زیرم ور کولیشی د خلکو پړه کی چولیشی چې ورش فلانی یوګی دی ولی یو ګلاس پی یوسا امر پی وکما سمیا صحابی رضی الله عنه تلاوت سوره الملک من القبر او دویم دلیل د تعلق د عالم برزخ د دنیا سره دادی
گورا اوریدلی و صحابی تلاوت د تبارک الذی د قبرنا نو تعلق شو کنه شو د عالم دنیا سره و کما د غرنگی فی سمع شام در رحیم رحمت الله علی من قبر خواجه قطب الدین بختیاری کاکی رحمت الله علی اغا اوریدل د شام در رحیم بابا رحمت الله علی د بختیاری کاکی سیم د قبر نه اوریدلی وو چې مرا زنده پندار چون خوښتنه من آیم بجان اگر تو آئی بتنا کما ذکره اشرف علی تانوی ایزا فی کتابی مسمع و بزم جمشید دیم خواه مخواه مجبوری چی دادان تا پیدا کو بی تفصیل پا تفصیل سر ویدا واقع ذکر کرده فا این فی ها جل وقعی پا دی ووا واقعیو کی چی گئی کان صحابیو چی و صحابی او والد شا ولی اللہ و شا ولی اللہ پا قبلا کل هم دا طول پا دی دار کیو چی دار دنیا دی او هغه د دار آخرت چې دار قبر دی والمی برزخ دی داغی تعلق دی سره او دی تی خبر شوید وکه زم د غرنګی ذکر العلامه سیوطی ذکر کړی دی علامه سیوطی واقعات کثیره واقع بلاډی په شرح صدور کی چاغه اتیان من اتیان شهدا چراتک د شهدا او دی د پارا د جنازې د عمر ابن عبدالعزیز رضی الله تعالی عنہ و غیره نور جنازو تمراغلی دی وین قلتا وی کتوا ایک انا و پنچ پیریا چه هازی اکازیب ان کلوها دا طول دروغ دی نفهازی جسارت ان دا جسارت دی و جرعت دی وردانگل دی عظیمت ان غط بی دبی دا تلیکو بکا وستان سرخاییگی و کیف یلیقو اوی سنگ بو مناسب شی چه ان العلامت السیوتی یا چه علامت سیوتی رحمت اللہ علیه جماع دج مکر دی اکازیب ان کا اکازیب کسیرتن د ډیر اکاذیب د دروغو خبرې جمع کړي نعوذ بالله دا به څنګه صحیح شي ودونه او بیا تدوین ورکړی دی بی صورت الکتابی په صورت د کتاب کې وسماه بیا مسما کړی دی بی اسم په یو اسم سره د پاره د شان د دروغ ولا یعوذ بالله دا نسبت به څنګه صحیح وتی ته وی صحیح شي لئن هذا الذي ذکر زکا دغه خبرې چې ذکر شي لا چیرا یعنی دا کاذب دی و دروغ دی لا ينبغي ظنه د دې ګمانم ګورې مناسب نه دی به ادنا صالحینا دا ادنا نیک سړی باره کې فضلا ان مثل هذا الشيخ بیا زیاتی دی داسې شیخ او بزرگ باره کې چې هغه سیوتی دی داغه باره کې دا ګمان چې هغه دا کاذب جمع کړی او تدوینی ور کړی او صورت د کتاب ور کړی اسم ور کړی د پاره د شاعت دا خو هغه ته ډیره غټه بې دبي د څوک منصوبه یې وایزن دا غرنګی ذکر العلامه تو فی کتابه علامه لاندې د موشی وی علامه شرانی مراد دی یواقیت والجواهر کې یاد دی ال یواقیت والجواهر کې شرانی ذکر کړی دی چې نقل کړي عن العلامه السیوطی رحمت الله علیه قال سیوطی وی رایت النبی نبی علیہ السلام یو کتو مشافهتا بالکل مخامخ فی الیقظتی بیدارای کې بزع و سبعین مرتا صدفات ستر کرت من نبی علیہ السلام پویخ مخامخ لی دلے دے سبحان اللہ و الفا کتابا سیوتی کتاب لکلے دے سماہ تنویر الحلق بامکان رویت النبی والملک و ایزا زکرا با دغرنگ زکرا دے ذکر کرے دے باز بابا باز بابونا پا عنوان دا باب من تکلما بعد الموت باندے چه باب دا اغا سده چه بعد کسانو دا مرگ نپس خبری کردی دی و سمیهو منکان فی از العالم او اغا خبری و ریدل دی اغا چا چه اغا پا دی دنیا که دی و قد ذکرنا مونگا ذکر کرده کتاب روحنا اغا زبها دا صاب دا کنزلمار دا شیخینو پا خوب کی و بقاهو بیاد اغی بقا کذالکم دا غرنگی فی الیقظا نفا ایو مانا نسمانا با دا تعلق شی پا دی عالم سر دا پنج پیر مولا چه دیوی دا عالم برزخ دا عالم دنیا سر تعلق نشتا وستا سمانا دینا مراد دا الا ان ولا ويا دا ويم ذکران فی کتب الاصول الفقه ذکر کړه شی دی په کتابونو د اصول فقه کې لکه مولوی علن حسامی راواله چې یؤذل میت و ضرر رسی مړی تا ما اغا یؤذ فی اهله چې ضرر رسول شی په اهل تا کم سړی دی او بزرگ بچی د پازاوی دا پلارم په قبر کې پازابیږي د دې وجنه د حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ په دربار کې یو کس علی سے پس خبرو کا اورتی مالک اکبحک اللہ لقد ازیت رسول اللہ فی قبره یہ خدای دی شرم وا تعالی شرم نہ درزی ته چې علی سے پس خبرې کې نبی اکرم صلی الله علیه وسلم لدی پروزه کې تکلیف ورکو پوښولې کنا وهذا تعلق بسمدا تعلق دی بهذا العالم پدی عالم سرا الا ترا تنغوری چنا من الکرامت بعد الممات بازی د کرامت بعد الوفات نامه غدی ذکرات ذکر شوی دی په تفصیل دی قول الله کې
چې و عمل جدار فکان الیبا لغلامین یتیمین فی المدینه وکانا ابوهما صالحا سوره کهف آیت 82 وقد بنا جوړ کړي وو خضر علی نبینا علیہ الصلوۃ والسلام الجدار غ دیوال یتیمین د دو یتیمانانو وکانا بینهما د یتیمانو د غم نیو نکدر میان کی سبعه ابا وونی کونه و پیړی ورکی تیریوی نه فما معنی تعلق به هاذ العالم وی د تعلق د دی عالم سره د عالم برزخ سمانه د رزیت سمانه د دیناله دا تعلق وو کنه هغه دی نکونه الته پرات دی برکت نسو ترسی د نکونه د برکت الله انبیار علی گیو دا نسو کو دیوال پیسی د کی دا تعلق نشو الله دې د قران کی خلق شکیه چولی دی ولا عجبو وی تعجب داده چنهم دا پنچ پیریان اذا ذکر لهم چې کله دې ذکر کړي شي واقعتن نوم فی التایید چې دا خوب یو واقعي ورته بیانې چې ګور افلانی بزرګ دا سه خوب کتلې نو دې خندا شروع کی فیقولون دا دلگان ویا چې انهم خوب چې کم دی لا یثبت الاحکام یې سره احکام غو نه ثابتېږي وزر دا خبرې شروع کی ویسکرون دی په خپل ذکر کې لثبات کسب راوی د پاره د ثابتولو د کسب د یو راوی واقعت المنام واقعه د خوب دی په خپل ذکر کړي د کتابونو کې ملکلې دا وغه دادا دا ابن سمعان راوی بارک دا رزیلان د یعقوب واقعې نقل کړي ویه سو قال نبی علیہ السلام فرمایلی وو ولید ابن مسلم ته چې قل لابن سمعان ابن سمعان راوی ته وایا چې اتق الله لقد الله نو یریګا ولا تکذب علی ما باندې دروغ موایا وګور نبی علیہ السلام ولید ابن مسلم ته خوب کې راغلی چې ابن سمعان ته وایي چې الله نو یریګا ما باندې دروغ موایا وګور خوب کې ورته راغلی نو زمو خوب نه مونې په خپل خوب باندې دراوی کې زب ثابتې ده دله بچیا دا سیدو کدا سینه ده نو سیر ازیلان دیخه ولا عجبو وی تعجب دادی ازان قلناه چې کله دا خوب مونږ ذکر کو لا یکون مؤیدا زمونږه هغه مؤید او تایید کین دی نه غنیونه اچي خبر پیږي و اذا ذکروه چې کله خپل ذکر کوي لثبات امر قطعی د پاره د اثبات د یو امر قطعی یکون سند بیا خوب مونږ ته سند کې پیش کوي وی دا وګور وی هغه خوب کتل چې نبی رسول الله وتعالى چاروي ته چې ما باندې ډیر دروغ موای خبر پوښ وکنه ای وها ذا عبد ولدا خدیر لری د انصاف نه خبره ده وها کذا حال الکل ودا د ټول منکرین حال له دشمنان احناف مفتی رجیم رزیل دله کبړیان وړل دیم نا کار کوي کله ویشا ولی الله سیف دا ویلی دی او قسم دا نو توی سیف دا ویلی دی او حکیم علماء تنوی رحمت الله علی دا ویلی دی او پلانې دا ویلی دی خپل پیش کوي او جته ورته ویشا سیف دا ویلی بیا نه مونی ویشا سیف پکې سوګ دی دا خدای قدیم مسله دی آیات پیش نو دا شاه سیف ولی پیش کړي کور دی خدای وران کچی وران شي هغه ولی پیش کړي خبر پیږي کنه نو دی وچ وها کذا حال الکل ودا سد کل منکرین حال دا ټول رزیلانو دا حال له فإنهم دار رزلان يستدلون استدلال كي بأقوال شاه ولي الله وشاه عبد العزيز وغيرهم المرحومين وإذا ذكرنا أقوالهم خپل لګیا دي د شاه ولي الله د شاه عبد العزيز په اقوال پیش کوي او چې کله ورته مونږ پیش کو فلا يسلمونهما بیا نه تسلیمي بیا نه مني دا څه دو کدا څه نه ده وقد وكذلك اي ويوزل زتلې ما د باز ملګرو سره ناستوما طواف یو طواف عبادت دی او طواف استیناس دی استیناس دی چې دا چا قبر ته ورشي دی ته طواف استیناس او یغه ته باندې ست حاصلې ایما ورته ویل چې شاول الله سم دا ذکر کړی دی او هغه استیناس پی حاصلې او ست او بلتیام پی حاصلې او دا ګنا نه دا صحیح دی یغه راته وی چې دا شاول الله سم پکې یاد کم کړی دا پکې چارا واسطه دی زه حیران شوم چې دا تاسو وی یما په خپل انداز خبره خلکو نو ورېدل دي او ما ورسره کړم دي وقد واقع ذالک ای واقع شوه دي دا کار اند مذاکرتی زما د مذاکری په وخت کې اند مذاکرتی معبادی خوانی د بازی رونو سره چا غفزلو هي سجیت زرا غلی او ما ل زیارت استادن المرحوم د غرغشتوی رحمت الله علی زیارت ته په طواف استیناس کې ورته راغلی مو چې اون ست زمانہ والی ای فلم ما ذکرت له چې ما ورته دا ذکر کو فلم ما ذکرت له چې ما دې ذکر کو قول شاه ولی الله دې له رحمت الله علی قال وی درا تل چې من ایت بلت هو دې پکې د کم کلی دې ادا پکې چارا واسطه دې ای فتحیرت وی زه حیران شوم و تعجبت تعجب مو کو چې ما فقلت ما وتل چې هو شاه ولی الله دهلوی رحمت الله علی فخر المحدثین و سند المفسرین دې وی دې چې نه دې پکې ده نه مانا خبر پیږي او په خپل پیش کوي تر حواله بیان رستمی خرکوس
وګوره چې ځای په ځای وي وي سرفراز خان صفدر صاحب دا ویلي دي، امام رباني صاحب دا ویلي دي، شیخ عبدالحق صاحب دا ویلي دي، قاضی ثناء الله پانیپتی دا ویلي دي. الکه دله بچیا ته خو تقلید مانی نه، ته خو د ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ قول نه مانی، مقلدین راته سنگران غاډو راته پیش کړي، مجتهد نه مانی او مقلد اقوال پیش کړي، سپیره بچیا دا د کوم منطق یاد کړي دي، خبره پوهیږي کنه پوهیږي. دا کور جوړ یو کلی ورانه و ايضا قولا هم دا غرنګ دا قول چې نم کنه متل عروس دا دلیل واضحون گوره دا غوی دا غو شاول الله سی وجه دا خکار دلیل دی چې علا ان المیت لیسا کل جمان دا پشان دا کانی نده گوره دیو دا کیگی وما قال آغا چی مولا نجس ویل دی پنچ پیر وزن خنزیر چې انا من تانو تهما وی دا کجراوی دا سنیانو نیودام دی چې دی ارجا دا زمیر کیا لا الى مرجعه وی دی زمیر غا غلط زی تراجی کیا کما یقولون ولک سنگ چې دی ویا چې ان المولا لقاری رحمت الله علی مولا لقاری ویا چې النفی و نفی د سماع موتا منتسبون دا منصوب دا علا نفی السما دا نفی د سماع موتا چې دا نو دا نفی د چا تر غل د سما ته سما نفی پینش یغستې وی دا معنی دا لا علا مطلق السما مطلق اوریدو ته منصوب و راجی نه دا یو هاذا عین ما نقولو و دا عین یغه خبره ده چې مونږ پنچ پریانی کو چې ان النفیا چې نفع فرع د سماع موتا دا چې نفع نشي اغسته سمام نشي کوله قلنا مو ولا جواب دا ورکو چې الک نفع بنیو سما به لک سما د کافرانو راواله لا نسلم ذلک مونږ دا خبر نه تسلیمو فإن الكفار ذکا کافران يسمعون خبر اوری ولا ينتفعون فیدا پنال ینت نفع منتفید و سما منتفین و سما ثابت خبر پوشل وما قال غچ دی رجل خبر کړی دا من انعکاس الضمیر فی المدارک مونږ یادی وی دی د مدارک ضمیر کیا کس کار کړی دی مرجع یو دی وی دی بل چا تراتو کړی دا مرجع کفار دی وی دی مړو تراتو کړی دا مونږ وتوایو فنقول مونږ وایو چې دا کار ستاسو دی مونږ چې کم دی قواعد زمون نزدہ کا المشبه مشبہ دی آیت کې الکفار او کافران دی الله فرمایي چې انک لا تسم الموتا د مړو تشبیه ور کړی شوی دا د کافرانو سره والمشبه به الموتا مشبه به سوق دی الک ا تشبیه چا سره ور کړی شوی دا د مړو سره کنه او وجد شبی پکاری نو وجد شبی صدا ادم ولنتفا اغان یعنی نفع نه اغستل بمسموعهم پاغ خپل اوریده خبرې باندې پوښلې کنه مشبه سوق شو کافرانو شو مشبه به سوق شو الک مړی شو او وجد شبی صدا الک ادم انتفا بمسموعهم ولا يخف پټ دی نیوی چې ان وجد شبی چې کم دی مشترکی طرفینو درمیان کې نو ګور دواړه طرفین سری خو یو معتاد بل کافران دی کړه دواړه نه پنشي غسته کړه وجد شبی سی مشترکی بین طرفین نو طرفین سری خو مشبه به دی کنه نو چې مشترک شوان او دواړه نه پنشي غسته دواړه او ردل کولیش کته وی چې نه دا مړې او ردلم نشي کولې او نفم نشي غسته او کافر چې کم دی او ردل کولې شي نه پنشي غسته زیم دا وجد شبی دی متامنه کړه خبره پیږي کپین کنه لکه فإن التشبيه تشبيه چاہتا وی مشارکت امر لامر دا شریکوالی دا یو کار دا بل کار سره دی په یو وصف خاص کې په ادواتو په حروفو د تشبیه سره و اذا لم يكن وجه شی مشترکان چې کله وجه شی مشترکان شی بین طرفین لا يكون تشبيه تامن بیا غو تشبیه تامن ده وهكذا حال عبارت روح البيان دا غرنګ حال د عبارت د روح البيان هم دي فإنه ذکر فيه تفسير روح البيان کې ذکر دي چې کما انه لا يسمع الموتى لکه څنګه چې مړی نوري ولا يجيبونک ولا ان جواب ورکي نو كذلك الكفار هم دا غرنګ کافران لا يسمعون غي نوري ولا يقبلون الحق وحقم نغبلي فإنه لا يخفى پټ دي نوي چې انه اذا كان المراد چې مراد د موتانا کدا شي چې لا يسمعون اصلا چې بالکل نوری کما ان الکفار لک سنگه چې کافران لا يسمعون اصلا غي بالکل نوری فهذا باطل زکا چې سماع موتا غو د مستامنس کې اختلافي ده زه سماع د کافرانو غو اتفاقی ده کنه غي خوریدو غو عمل پینه کولو کنه فإن سماع الموتى لك اوریدل دمړو وان كان متنازعا فيه بيننا وبينكم اگر چې پدې کې جنگ دې زموږ استاد په درمیان کې هو الا ان سماع الكفار الاحياء اوریدل د ژوندو کافرانو امر دا خو یو د څه خبره ده لا ينكره عاقل بل مجنون الذين هو خيار سکه چلی ونیم تین کار نه کوي ف
فعلم انه معلومه شو ان المراد چې مراد ان الكفار کفار دادی چې لا اسمونه نوري او فقید د اجابت سره نوري ماندا چې قبل یې نه کنه اجابت نه کوي کنه منل نه کوي کنه ونفي في الكلام وداه قاعده ده چې نفي په کلام چې کله نفي راشد کلام مقید نفي متوجه کیږي کته اصل کلام برقراری ونفي في الكلام نفي په کلام کې ذات توجه چې کلام متوجه شي ال مقید بقید یودس کلام ته چې هغه مقید په یوقید سره یفید دا افاده کی نفي القید نفي د قید صرف هغه نفي د قید کوي ګوره اصل کلام نه چیړي كما نص الشيخ عبد القاهر في دلائل الاعجاز ونقله علماء البلاغه كما يقال خلق سويا اے خلق کوئی کنا صلیتو فی الما صلیتو فی المسجد ما جمعات کی منز نہ کو نہ سمانا او مانے جمعات کی نہ دیکڑے کنا کور بیکڑے کنا دا خون چ بالکل منز نہ کو کافر فتو باندھ ولے گا خبر پی گئی کنا پی گئے لکا فقہا زمون گوئی کنا زمون گ فقہا وئی دمڑی کور کی د ضیافت روٹے نہ راوا نہ سیبا دا نفی راغلا چاہتا کلام مقید تا اگر اٹھے ناروا دا چکی د ضیافت ورکی مل مستیا د مڑی کور کی تر درې ورځو ناروا شو اوس اصل خیرات چې کم دی چې ضیافت نی او صدقې نو هغه چې مړې پتختل امبی کنه او دا لوسی اچولې یو دغه وخت کې غوا سم له ولاله چې ضیافت نی او صدقې دغه وخت کې ناروا لکه چې کلا نفی داخله شي په کلام مقید باندې نفی دا نفی چې دین او دا نفی د قید کې نور کلام نه چیړي ضیافت لے کنو صدقہ کو جائز دے کنو پوئی گی کنے پوئی گی اللہ فرمائی لا تجعلو دعا الرسول بینکم کا دعا بعدکم بعدا گورا نہی راغلا نبی علیہ السلام درا بللونا خود مطلق را بللونا نا بلکہ درا بللو مقیدونا دسی مرا بلی چی سنگا یو بخبل درمیان کی را بلی یو بل چی سنگا را بلی بالتفاتی و بیدبی سر داغین منع دا مطلق را بلل تفاسیروی بالقولو یا رسول اللہ و یا نبی اللہ خبر باندی زمان پوئی گی کنے پوئی گئی دا سیدی دا پارا بلا امسال لیڈیر امسال لیورتا رازا وی کما یقال خلقوی چی ما صلیتو فی المسجد ما جماعت کی منزو نکو فَإِنَّهُ نُدَا خَبَرَ يُفِيدُ فَيْدَوَرْ كِي نَفِي الصَّلَاةِ فِي الْمَسْجِدِ نَفِي دَ مَنْزَ چِ جُمَعَتْ كِي نَدَي كَرِ لَا مُطْلَقًا دَ مُطْلَقِ مَنْزَ نَفِي خُنَي كَي وَإِلَّا لَكَانَ ذِكْرُ الْقَيْدِ لَغْوَا او کانا دَ مُطْلَقِ كِي نَبِيَاقُ ذِكَرْ دَ كَيْدَ سِ لَغْوَا دِنُ كَيْدِ سَرَ لَگَا وَلَا او بس ما صلیتو بے ویلے وکانا وَيَدُلُّ عَلَى مَا ذَكَرْنَا او دلالت کی پاغه کا خبر باندې چې مونږ ذکر کا ما ذکر هغه چې ذکر شوی دا فی حاشیۃ الجلالین فی سورۃ النمل صفحه نمبر 324 په تفصیل دی آیت کې چې انک لا تسمع الموتى د سورۃ النمل اسی آیات دی نو دغه حاشیه کې وایي چې هاذه الایه وارده فی حق الکفار دا آیت چې انک لا تسمع الموتى دی دا په حق د کفارو کې وارد دی په حق د چا کې وارد دی د کفارو کې وقد اتمع النبي صلى الله عليه وسلم في هدايتهم او د نبی له سلام د تمه د کټکول کې نازل لچې ده د کافرانو د هدایت تمه وا الله ولا د تمه پرې کې یو کټکې چې د تمه مکوا فینهم ذکر د کافرانو کلموتا په شان د مړو دي فكونهم نو کېدل د کافرانو چې کلموتا دي نو دا موجبون دا کټ واجبون کې دي لقد اتمع د نبی له سلام تمه دې کټکوله وانما شبه او دا چې تشبيه وکړې شو د کافرانو بل متاده مړو سره لعدم انتفاعهما د وجد نفد نه اغستونا بما يطلع عليهم من الايات فاغبان دي چې لسته به شو دي باندې آیاتونه د خدای تعالی الى ان قال تر دي چې دغه مو شي ویل دي چې ولا دلاله في هذه الايه په دې آیت کې ګوره دلالت نشته دي ال ادم سمع الاموات چې ګني مړی نوري کلام له یا خبره د ژوندو کم استدل به بعض الجهل لکه څنګه چې په دې آیت باندې به بعض جاهلان استدلال نیول دي دا مو شي د جلالین وي نو بعض الجهل کی پنچ پیر مولا ایک نمبر سیپن مولا دو نمبر گنج مولا تین نمبر ثواب مولا چار نمبر او دا تاکل مولا پانچ نمبر او دا نور خواسی کتری متری دی کنا والاحادیث الصحیحه تو وی صحیح احادیث واردت دا وارد دی فی باب سماع الموتا و باب دوریدو د مړو کی ولا نذكرها مهشد جلالین وی مونږه غن ذکر کو خوفا للاتنا بس نه خبر رانه وګدنی شی بیا و ايضا ذکرهم دا غرنګ ذکر شی دی په هشد جلالین کی په صورت روم کی ذیل قول تعالی لاند د قول لقد تعالی چی فینک لا تسمع الموتا ایت دو صورت روم 52 وی تدبیکم نہ حمام تا
تطبیق دی ابن حمام چې دی په منځ د آیت کې او د حدیث کې به ان ذالک چې هغه دا هغه داسې تطبیق کیا چې دا اورېدل مخصوص په اولې وضع سره دی او ذکرو بیا هغه ذکر کړی د انکار د عائشه رضی الله عنها او انکار دغه او ذکر کړی دغه انکار د تلکین باندې دفن نه هم نو قال هذا العبد مهشی وی زه وایم دا بنده وی چې وقت کا صورت الاحادیث بلا ډیر راغلی دی احادیث په سمای موتا کې و معرفتهم او په معرفت په جنګلې د دې مړو کې زواره هم چې خپل زیارت کوونکې پیژني وقد غنانا وی مونږ غنی کړو به پروا کړیو ان اراده ها داغه دروړونه جدونه خپل روحاني نیکو الشیخ الاجل غلوی شیخ الدهلوی رحمه الله القوی په شرح د مشکات کې وغيره چاغه وی چې معنا الايه معنا د آیات دادا کما علیه جماعتنا لکه څنګه چې په دې باندې لوی جماعت هم ولاړ دی د مفسرینونه چې انه مجاز دی آیت کې ګوره مجاز دی وان المراد مراد د موتانا ومن فی القبور نال کفار کافران دی ګوره شبیه د دې تشبیه ور کړی شوی دا بل موتا د مړو سره وهم هيا هلان کدا کافران ژوند دی او تشبیه د دې مړو سره ور کړی شوی دا من هي د دې حیثیت نه چې انهم لا ينتفعون چې دا ظالمان نه فنالی به مسموعهم په خپل اور دل شوی خبره باندې لکه څنګه چې مړی پیدا نه لري خبره باندې پونه شو لکه نو آیت د مړو باره کې نه د کافرانو باره کې دی دا خو مجاز دی تشبیه ور کړی شوی دی وې تفاسیر وګوره ويحتمل اخا كما لا تنفع الاموات لك سنگچ ان اموات لك سنگچ نه پنالي مړي بعد موت يم د خپل مر نه پس وسيرورته مو د خپل ګرځيدو نه پس الى قبور قبور ته وهم كفار نو چې کله د مړي کافراني دي په هدايت او دعوت باندې قبر کې بیا پیدا غستي شي نه نه دا غرنګ ژوند دي کافران هم دا مړو کافرانو پرنګ دي سنگچ اغي پیدا نه لیدا سي دين پیدا نه لي ويحتمل ده احتمال لري چې ان يكون المعنى چې معنا دي داشي چې لا تسمعهم سماعا دي ته تنشي اورول د سي اورول يترتب عليه اثره چې د داغي اورول وغه اثر مرتب شي چې هغه تکلم نه چې خبرې در سره وکي کمالین حاشیه د جلالین سوره روم 345 صفه ودا وګوره ودا عبارت پکې دي وظهر منه ويخکار شو د دینه حال کلامی هغه حال خبرې د اصحاب کو چې هغه مخ کې دی پنځه پیر ذکر کړی دا په انکاس د زمیر کې چې د کوم اعتراض کوی د زمیر الټا کړی دی بیا خبرم پکې حل شو وقت ذکرت نبذ من الجواب هناک ویل تما یو ټوکړه جواب ذکر کړی وو خو دا په زیاتی جواب شو ویل ته ورواړه وا زما وروره پوښ په خبره کنه و ايضا ذکر اوم دا غرنګ ذکر شوی دی په سورته فاتر کې په تفسیر د آیت کې چې ان الله یسمی من یشا فاتر 22 دی ای یسمی من یشا من یشا و ای هدایته چې دا چا د هدایت اراده کړی وي فیجیبه هغه د نبی السلام جوابو کې په ایمان سره و ما انت بمسمع من فی القبور فاتر 22 ای الکفار کافر ته چې کم دی اور ولین شي شبههم الله تعالی د دې تشبیه ورکه بل موتا د مړو سره فلا یجیبون دی جابت و قبول والی نشی کولی او گوری وی جلالین 346 صفحه قال فی الحاشیه په حاشیه کې بیا وی چې شبه الکفار تشبیه ور کړی شوی دا د کافرانو بالموتا د مړو سره حیث د دې حیثیتنا چې لا ينتفعون چې دی فایده نوچته یا بمسموعهم په خپل اورېدلې شوی خبره باندې خبر پیگی کنا و هاذا ایضا ظاهر و دام ظاهر ده په سما الذی یغ کی یترتب علیه الاثار والاجابه چا غی باندې مرتب کیگی آثالک آثار علامات و دغرنگی قبل اول فی فنظر اگورا الى تمهلات ده که الى تساهمات ده دغی تساهمات و ده شیخ دغی مولا پنچ پیر اگر تمهلات و تساهمات و ده حق نا سترگی پتول تویو گورا د سې وی شیخ دی کنه المادوم نذیر چې د پرنګ یو شیخ ورو مونږ کتل نه دی د سې ناشنا شیخ دی د سې ډک سولی ولې د سې ډیلا کې کنه چې پوره مفتی رجیم دی اسې چې یو یو جګیر چې نه بیاین دوانی گزاري و اذن قال شیخ دهلوی رحمه الله القوی بیا یو د بخاری او پانه عبارت نشي ویلې دغه د علم نیټو شیخ دهلوی رحمت الله علیه وی چې ان الکفار کافران چې کم دی موت القلوب دی ړونه مړ دی انک لا تسمع الموتا سمانا چې دا زړونه مړ دي دا کافران دغه ته مراد دي او دا چې وی چې ما انت بمسمن من فی القبور دینه سم مراد دي ای و ان القبور اجسادهم دینه مراد ده بدنونه دي کنه چې دا ړونه مړ دي او دا مړ دي بدن کې د قبر کې پراته دي اغي ته نشور ولې وی دا ته مراد دي وی فنظر وی وګور کنه و طالب کیف ثبت فی الایه و دی آیت کې څنګه ثابت شو احتمالات ناشیان دلیل
څومره احتمالات چې هغه پیدا دي د دلیل نه څومره پکې پیدا شو ای ولی اهل المناظره تی وی د مناظری والا د علماو د پاره اصل موضوع یو وزکړې شوی اصل نه چې ازاجال احتمال کله چې احتمال یو شي کې راشي نو باطل وي استدلال چې په دې آیت کې دومره احتمالات راغله د پنځ پیر مولا استدلال په صحیح دی نه د خدای قرآن کې امين په امين وایذ ان قال فی الخازن فخازن کې دریم جل کې 99 صفه کې وای په تفسیر د قول الله تعالی کې چې و ما انت بمسمع من فی القبور فاطر 22 یعنی الکفار وی دي سره مراده کوي کافرانه شبههم د دې تشبیه ورکه خدای تعالی د مړو سره چې قبرونه کې دي ویری انهم لا یجیبون اذا دعوا دي قبولواله اجابت نه کوي چې کله دعوت ولا ورکړي خبره پوښلې وقاله فی المدارک مدارک کې وی شبه الکفار تشبیه ورکړي شوی د کافرانو بالمعتاد مړو سره هیڅ د دې اعتبار نه چلا ينتفعون بمسموعهم دي په خپل اوریدل خبره باندې سکی نه فنالي ان کان زمیر راجن ک زمیر راجی شی معتاد زمونږ استدلال خو ظاهر دی و الا ک زمیر مړو تر راجی نشي نو وجد شوی مشترک فيه دا څنګه چې دا مړی اوری په پیدا پنالي څنګه چې کافران اوری پیدا پنالي نو دا مشترک به خبره به یو رنگ وي کې ها وايضا قال في المدارك دريم جلد 37 صفحه کې وي په تفسير دي قول الله تعالى کې چې فإنك لا تسمع الموتى سوره روم 52 اي موت القلوب هغه چې دا ډونه مړ دي اي ها ولای دا کافران چې دي په حکم د موتا کې دي فلا تطمع يا رسول الله تما مكوا تاسو ان يقبلوا منك چې ګني دي به یو خبرستانه قبول کړي فهذا تشبيه دا تشبيه دا دا تشبیه چراوالی سره داغه تفسیر د نور مفسرینو لا یثبت مطلوبا منکری اغه مطلوب او چې ادمه سما د مړو داغه نه ثابتای ګوري چې د منکر کم مطلوب دیغه پینې ثابتیږي ولا شک او شک نشتا چې ان الایات آیاتونه چې کم دلالت کیا علی ادم اسماع الموتا سمانه د ګورلی پر سر کیدا اغه آیاتونه چې اغه دلالت کیا په ادم اسما د مړو نو ذکر تو فی القران ذکرت فی القران اگر قران کی ذکر دی فی ثلاثه مواضع پدری زیون کی نمبر 1 پر سورۃ النمل کی دے چ انک لا تسمع الموتى ایت النمل 80 دے اور پر سورۃ روم کی دے چ فانک لا تسمع الموتى ایت سورۃ روم 52 دے اور پر سورۃ فاطر کی دے چ وما انت بمسمع من فی القبور فاطر 22 وقد ذکرت ما ذکر کا اقوال المفسرون فيها پدی کے فل جملہ سناس و فيها کفایہ پدی کی پورا والشتے ان شاء الله فان لا قلا ذکر اخیل سڑے تکفیہ الاشارہ اشارہ ورت کافی کیگی والکلام کلام وان افضل التطویل اگر کہ سمرم راہ کا گلی شی تطویل تو سمر یوگت کم لیکن نو غ و خالی نوی د تحصیل نہ د فائدہ نہ فائدہ ور کی وی او بس پدی کی کفایہ دی ذکر اخیل تے اشارہ کافی د کنا و ما قال اگر چ مولا پنچ پیر خنزیر وایا ان الايه ايت پنفي د سمای موتا کی قطعی او دلالت دے او ثبوت دے او حدیث ونی او ثبوت دے سنگ به حدیث سره تخصیص راشی پانس کی پوشی وی قلنا زوایم چلا شک کا خج کله دی ایت عام کو کنا نو ان الايه بی عمومها ایت خپل عموم سره شامل شو انبیاء علیهم السلام او تهم او شهدا او تهم فین زعمت نوی تب خالی نی که چرت گمان کی چی ان النبی یا نبی علیہ السلام ایزن لا یسما غم نوری فذالک اللہ یلیقو بی کدا خبر ہم ستاغون دل سر خاییگی مسلمان سر خون خاییگی لانه قد ثبت و ذکر ثابت شو فیما مر ممخ کی باس کی چی ان نبی علیہ السلام یسما و صلات اغ دور دوری ولا تخصیص فيه و دیکی تخصیصم نشتا پاغا ولی وزعی کی و ان قلت وی کتو آیت نبی علیہ السلام یسما و اوری فقط صار مخصوصا نبی دا آیت مخصوص شو هغه من الباز باز دا خبر کې راغی کنه خصوصا والعام المخصوص منه الباز او عام مخصوص منه الباز بیا ز نیوی قطعی نیوی تسنګ وی چې هغه قطعی او دلالت او ثبوت دی وقد ثبت فی الاصول دا اصول کې ثابت ده چې ان العام اذا خص مره چې کله عام خاص کړي شی یو کرت جایز دی یو خص ثانیا بدلیل ظنی بیا ورکې ثانیا په دلیل ظنی سره څه کولای شي خصوص او تخصیص کولای شي وما ذکر وی هغه ذکر کړی د مولا پنځ پیر نجس د حوالین په تحتاوی باندې تحتاوی لیکلی چې مړی نوري وی وکه در ازیلا فنقول وی زوا یم ذکر فی نور لزا نور لزا کی ذکر دی په زیارت د نبی علیہ السلام کې پس د حج نو د شیخینو کې وی دارنګ سلام باچی السلام علیکم سلام دی پتا سبان دی یاد وجی ای رسول الله اے ملګرو د نبی علیہ السلام چې غسر اخوا کیم ډډه والدا او وزیره وی وزیرانو د نبی علیہ السلام
ومشيريه اي مشيرانو د نبي عليه السلام والمعاونين له في امر الدين او چې مددګارانو د نبي عليه السلام په کار د دین د دکی پتا سو دیم سلامي نوت نتوسل بكما پتا سو باندې وسيرن سم الى رسول الله عليه الصلاه والسلام والتهتاوي او امام تهتاوي مان کر عليه نور لزا په دې عبارت د سر انکار نه دی کړي ولا ردونه رد کړي دا معلومي کې غم نه سمي موتا قائل دي لکه تهتاوي خو لګیدل دي پچا او نور الازا کنه وما قال اغه چې دا رزل ويا چې ان في روايه البخاري د بخاري پر روایت کې راغلي دي چې فانهم الان يسمعون چې دا مړي اوس اوري نو ګوره مقید راغلي چې اوس اوري پته لګي چې بیان اوري مغوی دغه حدیث نه دمر ثابت شو چې اوسې اوري اوس د ماورا دغه حالت نه حدیث دغه نه چپ پاتې دي نو هغه کې نه فین وس باتن خبره نشو نشته کنه نو مونږ چې هغه ماورا ثابتو دغه د پاره ادله یو خرا دي او دا غوته شافعی مذهب ته وړېدلې چې تصریف بسم شی نفی د ما عدا د حکم کیا خبره پیږي کنه و احال به حواله ورکړی دا د مولا پنځ پیر په فاضل چلپی باندې عربی کې چیر نه راځي کې فاضل چلپی تی مراد دی ښه چې ان ازدیاد القید زیاتواله د قید واجبې ازدیاد د فائدې د فائده زیاته یا زمو چې فائده غو زیاته غو نه فائده مادانه غو نه کوي کنه قلنا نعم و چې او ان ازدیاد القید زیاتواله د قید یوجب دی واجبې ازدیاد الفائده زیاتواله د فائده ولأن الكلام كله لزكاة كلام كله ما زاد قيودنا زياتي قد قيدون دا لهذا زاد غرابتنا دك بغرابت وفويدا مديريجي وكل ما زاد غرابتنا شكل غرابت ونشنا زياتيجي نزاد إفادتنا إفادة وهم زياتيجي إلا أنه خدم رخبر دا شلا يولم منه دين خدا نمالميجي شأنهم لا يسمعون بعد الآن شكني أسيول دين پس نوري لأن تخصيص الشيء بالذكر ذكر خاص كولنا يوشي بذكر سرا لا يدل على نفي عما عدا دا دلالت نكي پنفي كولو دا حكم چكم دا غشين ما عدا دي وكذا التقييد بشرط والوصف دا غرنگي تقييد بشرط سرا چراشي او يا وصف سر راشي كما في قوله تعالى ومن لم يستطيع منكم طولنا أن ينكي الموصنات المؤمنات دا چاجي طاقت تاسونا نوي دا نكا دا چیو کی پاک دامن مومنی فمیم ما ملکت ایمانکم بیا دی خیر دی ویندو سر اللہ تعالی وی نکاو کی کدا سیلی خد دی نکا طاقت نیوی ویندو سر دیو کی شافی کاکاوی کدا چا دا سیلی خد دی نکا طاقت ویندو سر نکا نکی گی دا داغی مذہب دی منگوی چالکا تنسیز بی ذکر شی لا یدلو علی نفی اما عدا خبر پیگی کنا او دا وکال الله سامی کی تا ته بالکل سپین سپین دا قواعد راځي ان شاء الله نساء 25 آیات و هاذا مصرحون دی باندې تصریح شوی دا اصول د حنفیو کی فان از فان زیادت الفائده زیادت د فائده چې کم دی لا کلام فی غی کی خو خبره نشته دی الا انه خودم را خبره ده چې لا ین فی الحکم عما عدا نفی د حکم د عما عدا نه خو نه کوي کنه چې نبی له سلام وی چې اوس یوري یا ربی وی چې اوس یوري دا مقصد نه چې بیا نه وری اوس خو اوری چې زه خبره کوم لکه داسې نیم لګي اوس یوري او دا خو پکې نشته چې دینه پسې نه وری بلکې اوس ته موري کنه والحاصل حاصل نه دی چې ان سماع الموتا او اذن د مړو فی ذلک الوقت په دغه وخت کې چې نبی له سلام و سره کلام کول ثبت فی ذلک الحدیث هغه په دغه حدیث کې ثابت شو او فی وقت اخر او په بل وخت کې نو هغه ثابت دی من الاحاديث الاخرى د نور احاديثنا نعم او تخصيص الشيء بالذكر خاص کول له یو شی په ذکر سره يدل دلالت کوي الا نفي الحكم اما عدا و عند الشوافي په شوافي په نسبان دي نو فالې کتاب باندې لازم دی مولا پنځ پیرا به اعمال قواعد الاحناف عمل قواعد الاحناف له ورکاږي کې اعمال کوا شوافي او قائدي مونږ ته بیان و رحمت الله عليهم على ان في روايه المشهوره بمشهور روايتهم دادي كما انتم بيسمع من هؤلاء يعني هم اسمعوا دا مري اوري وهي دا خبر صدا لك دا جمله اسميه دا لا تدل وغبي دلالت نكي په يو زمان معين باندې چې دغه دي کې اوري دلته نوري بلکې هر وخت یې اوري سپوښ کې پونه شو لك وما قال اغه چې مولا نجسوي چې ان المهمله دا قضیه مهمله په قوت د جزئیه کې دا په غیر مسلمین دا ور سره زه مطلقاً نه منم دا مسلم مطلقاً نه دا ور سره زه نه منم ځکه چې مهملات د علوم فإن مهملات العلوم
محملات د علمونو ليس دانی په حکم د جزئیاتو کې بلکې دا په حکم د کلیاتو کې وی کما لا يخفى دا خبره پټه نه ده علامن په غچا باندې له ادنا مهارتن بالعلوم الاليه وی چې هغه ته لږ مهارت هم علم منطق کې حاصلې وی فیا لزیعه العلوم الاليه وی افسوس دی هغه ځای کوونکو هغه د علم علي لره چې منطق والا دي ی ملا پنچپیر د منطق علم ضایع کړی دی سره پټه کې م نه پوهېږي د خدای قرآن کې امین وایي وما ذکرا او هغه چې ملا پنچپیر ذکر کړی دی چې ان الامام البخاري رحمت الله علیه امام بخاري رحمت الله علیه الف کتابه خپل کتاب مولف کړی لیکلی دی من 600 حدیث نه 6 لاکھ احادیثونه نو هغه یو ځکم تصریح نه ده کړی چې مړی اوري او تاسو چې کم دی نو هغه پته لګي چې هغې کې نشته نو هغې نه علاوه چې نور کتابونه پیش کې نو هغه چې صحیح بخاري کې نه دی ذکر کړی باقي چې پیش کې دا صحیح روایت نه دی که نه وی فلیس معنا هوي وی د دې معنی دا نه ده چې ان ما وراءه چې ما وراء د بخاري نه لیسه بې صحیح لأنه قال الامام البخاري امام بخاري پخپله وایي چې ما وضعت فی البخاري الا حدیثا صحیحنا ما نه دی ښودلې بخاري کې مگر صحیح حدیثا ولقد ترکت کثیرا من الصحا او ما ډیر صحیح حدیث ګورې پریخیم دي نورا فالحاصل حاصل دا شو چې ان الحسر دا حسر چې راغلی دی نو دا د جانب د بخاري نه په صحیح کې راغلی دی چې دی به دې صحیح کې د خپل جامع کې به غیر صحیح نه ذکر کوي حسر من جانب البخاري فی صحیح راغلی دی لا من جانب صحیح فی البخاري دسې نه دی چې ګینې حسر د جانب د چا دی د صحیح دی به بخاري کې چې بخاري کې وي صحیح وي چې هغې نه علاوه صحیح بنی دسې نه دی بلکې بخاري صرف صحیح ذکر کړي غیر صحیح نه دی ذکر کړي ولکه پوه شوې که نه کما لا یخفا وی لکه څنګه چې دا خبره پټه نه ده علامن په هغه چا باندې له درایتونو چې هغه ته مهارت وي په هغه درایت د حدیثو باندې په روایت د حدیثو باندې وما ذکرا هغه چې دی ملا نجس ذکر کړي دي من الاقوال فی الاروا چارواهو کې خو ډېر اقوال دي څوک ویلته دي څوک ویلته دي څوک ویلته دي نو چې هلته لاړ شي نو دلته به دې څنګه اوري وی چې دا اقوال ذکر کړي دي وی فلیس معناه معنا خو یې دا نه ده که نه چې انهم دا روحونه چې کوم دی محبوسونه چې ګینې دا بندیان دي فی تلک المواضع په دغه ځایونو کې وی فإن الحبس ځکه چې حبس بندېدل فی موزن په یو ځای کې ینافی الحبس فی موزن آخر دا منافی دی د حبس نه په موزن آخر کې چې هلته بند شو څه کې هلکه سجین کې نو بیا خو جهنم کې نه دی او چې بیری برهود کې بند شو نو بل ځای نه دی خبره پوهېږي یو ایزن ینافی الاکرامه بیا خو منافی د اکرام هم دی بیا خو اکرام نه شو چې جنت کې یا ولا د مرغه جوره کې بند کو بس بند پروت دی هلته بل ځای نه دی دا خو اکرام و عزت نه شو که نه بل ثبت ثابت دی چې ان ارواح المؤمنین چې ارواح د مسلمانانو تسیرو دا ګرځي را ګرځي فی ملکوت السماوات والارض فاغا بادشاہ دسمانونو دزمکو کی حیث و شاعت چی چرت اقو غشی کمانو قیل سابقا فی سنگا چی داغا مخیم نقل شده مرقات وغیرنا و اما تمسکو بی اقوال ابن حزم سی با وابیانو پنچ پیریان دا چاہا والی پیش کئی ابن حزم داویلی دی شاتیبی داویلی دی شوکانی داویلی دی البانی داویلی دی ابن تیمیه داویلی دی فلان دا خریزوی داویلی دی ندی ورتوای ابن تیمیه مانم ندی شوکانی مانم ندی ابن حزم مانم ندی شاطبی مانم دا تمام غیر مقلدین دی دا چرتا یو لختی و یو غلط زی تور لړای خبر پیگی کنا بابام غوسه شوی دی وی هر چی دی تمسک کوي په اقوال د ابن حزم باندې فلا یقفان وی پټه نه ده چې ان الاختلاف اختلاف په فروع کې ان د هود ابن حزم په نسبت باندې دام گمراهی ده هغه وی چې فروع کې اختلاف دام گمراهی ده ناغو صحابه معاف نه کاغم نعوذ بالله گمراهی ته منسوب خبره پیگی کنه کما قال ودا خبر زنه کوم دا کړی دا مفسر بغدادی الوسی په خپل تفسیر کې په بیان د اقسام او د اختلاف کې وی چې وسالس دریم اختلاف فروع کې دی او هل هو دلال نو آیا د اختلاف فروع کې گمراهی ده کلام د ابن حزم دادی یدل اخو د دلالت کې چې لانه دلال چې اختلاف فروع کې گمراهی ده لانه ذکر ابن حزم رزیل یمن و تقلید دب تقلید منا کوله و اما نحن هر چی مونږ یو فنجوز التقلید مونږ تقلید سکه ولا که جایز کو کنه جاهل لپاره انتها دالوسی خبره چې کم دی پوره شو نه فکیف یکون حجت لنا د ابن حزم اقوال مونږ د پاره سنگ حجت دی والنه مونږ باندې بس سنگ حجت نه زمونږ د پاره دی نه زمونږ باندې دی
فالعجب تعجب دی ممن داغ پنج پیر مولانا یده تقلید چې داو د تقلید کیا و یتمسک بی اقواله او د یو غیر مقلد په قول باندې دلیل او استدلال کیا و الا او کدی دا غ په قول باندې خامخا کوي کنه وی فعلا قاعده ابن حزم المنکر وی په قاعده د ابن حزم منکر ایزن فی الدلال دا منکر مولا پنج پیر دام گمراه ہے کیش ان کان مقلدا کزان مقلد ثابت ہے دکه چې د اختلاف الفروق ایل نه د ابن حزم د قیدی او د فتوی لاندې چې کم دی مولا پنج پیر د جهان یک نمبر گمراه شول او ما قال او هغه چې مولا پنج پیر نقل کړي د شیخ عثمانی نه په فتح ملهم کې شبیر احمد عثمانی رحمت الله علیه یادې شرح د صحیح مسلم کې د کلام د قاسم العلوم نانوتوی سی بیا دی چې هم بغي وی پکار ده ان یفهم چې دا خبر دی او پیژندل شي چې ان سماع الموتا اوریدل د مړو کلام الہیا خبرو د ژوندولره لیس ذلک داخلا فی دایره الاسباب العادیه الطبیعیه دا داخل ندی پاغه دایری د اسباب عادیه او طبیعیه کی مړې ما فوکل اسباب اوری وی ای ولی سرنا قدرتون مو ته قدرت نشته ال اسماء ایم پورولو د غیباندی ال اسماء ایم پورولو د غیباندی ولکن الله تعالی قادر خدای تعالی قادر دی الا یخرج العاده چی عادت اوشلی او ينشي اسبابا خفيه مجهوله يا پیدا کی اسباب پټ چې موږ ته مجهولي فيسمعهم بعد اصواتنا ومړو ته زمونږ بعد اصوات اوري فيسمعون سماع الهيا دا مړي بیا اوري په شان د اوریدو د ژوندو بل ازيد منهم بلکې د ژوندو نه زیات اوري اي ولعل لهذه الدقيقه ای امید دی چې د دې دقیقې او د دې باریکې نقطې د وجه نه نفل قرآن او نفی قرآن کړی وي الاسماع د اورولو د عبادونه چې تاسو یې نشئ کولی الله تعالی به ورته کوي نو پنجپیر مولا دا زمونږ دلیل زمونږ دی او پیش کوي هغه بابا وی فلا یخفا وی پټ دی نه وي چې ان قول به سماع المتا کلهیا وزیده چې ګو انه قول دا خو قول دی په اورېدل د مړو باندې په شان د ژوندو او ازیده یا د هغې نه زیات عبارت کې تیر شو که تیر نه شو فيسمعون سماع الهيا بل ازيد منهم نداخو قول شو په سماع موتا په شان د ژوندوب لکې دا غینه زیات قول شو و ما قال وغت مولا پنج پیر وای چې ان قدرت الله غیر معلوم لنا دا الله قدرت مونږ ته سم معلوم دی چې الله ورته قدرت شوی دی ته اوري کنه اوري وی دا خدای قدرت کې ته شک کی بابا وی ته کافر شو مونږ په خدای قدرت کې شک نه کوو ظالم بچیا وی وقلنا مونږ چې فلان وسلم مونږ دا نه تسلیمو ادم العلم بالقدرت مونږ دا نه وایو چې زمونږ د الله په قدرت علم نشته بل نحن مصدقون مونږ تصدیق کوو چې بان الله تعالی لا کل شیء قدیر پر شی باندې قادر دی فمن کان شاکن سوک دی شکی په قدرت د الله تعالی کی او منکر من هیاد الله د قدرت نه منکر فل یکون غد هم دغه سیوی کافر دی ګرځي را ګرځي کدو دی ګرځي را ګرځي او علم معلومه شو چې ان سماع الموتا سماع موتا چې کم دی لا جزم فيه بكونه ما فوق الاسباب اے دیکي ګوره دا جزم نشته چې دا وخا مخا سوی الک ما فوق الاسباب دی ولی علیکا ذکر شبیر احمد عثمانی سے پہ خبر ہے کہ خدا مراغا چی لیکن اللہ تعالی قادر علی ان یخرج العادت او بیاسوی او ینشی اسبابا خفیتا چی اسباب پٹ پیدا کن اسباب لاندش و نمافوک الاسباب کنش پکن پونش پی لیکا یہ دیکھ جزم نشتا چی گینی دا سمای موتا دا خام خام فوق الاسباب دا بل سر رہا شیخ و شیخ عثمانی تصریح کا چی بی انہو یجوز ان تکون ہناک اسباب خفیہ چی آلتا دی اسبابی خو پت اسباب دی اگر تا تا معلوم نی ما تا معلوم نی وما قالا اوغا چی مولا پنج پیر ویا چی ان المیت بعد سوال بلا روح مړی خو د سوال نه پس چې کم دی هغه بلا روح پاتې هغه غریب به څه اوري قلنا مونږ وایو چې که مراد د دې نه دا وي چې بلا تعلقي روحي نسله مړی بلا روح پاتې دی او د روح تعلق دې بدن سره بالکل شته نه نو دا خبره خو ممنوع ده کیف او څنګه ممنوع به نه وي و تعلق الروح تعلق د روح چې کم دی علامه ذکر علی الکریم الله علی کریم ذکر کړی دی په شرح د فقه اکبر کې او حافظ ابن قیم ذکر کړی دی په کتاب الروح کې خمسۃ انواع منها پنځار وحده تعلقات په یو حالت برزخ کې دی او حالت د خیټه کې وي حالت د خوب کې وي ها یو قیامت کې مخ کې تیرو کتیر نو ولا کده وما قال اوغه چې مولا پنځ پیر وایي چې مراد یا په جسد سره فقط دی بلا روح چې دا جسد بلا روح پاتې وي او یا مزوله المزوله المیت دغه شی شي فیمکنو بیا خو ممکنه ده پنځ د مثبت چې سما د جبل بیا د غرم سمو کی کنه نو قلنا یې مونږ وایو چې لا یلزم تور شي دا سوق دی چې غیر روان دست کټ وړي تر مې دې کس دې نام ساده ګول قلنا مونږ نه لازمیږي د سما د جبل نه دا اوریدو دا غرنا دا دین اوریدل دا غر نه ثابتیږي لئن الجبل ذکر غر چې کوم یغی کی شعور نشتا ولا معهود غر سره تعلق د روحم نشتا په خلاف د میت
از معهود مړي سره تعلق د روح هم وي او ظاهر خدا ده چې ان لفظ الجبل او الحبل دا لفظ د جبل د پنځپیر مولا کتاب کې یاد حبل دا صحوه د کاتب ده نه ده بلکې ظاهر ده چې جسد ویلې وي او که جسد ویلې وي جواب بدش ان المراد من الجسد مراد جسدنا ان كان بلا تعلق روح كشر د جسد دو تعلق د روح سره نوي فلان د دغه دا مونږ نه کوم تعلق د روح سره لوي یادو ګوري و ان كان ما تعلق او که تعلق د روح سره شي د دې کې استبعاد او بعد نشته بیا خو اوري کان وما قال وغت دين جس ویل دي ان لا تعلق د طلاق يسمع الاحجار والاشجار الله كان ونت او ريغيتم بیا وایا كما في قول تعالى ان اردنا الامانه الايه احزاب 72 قلنا من ولا يخفى دم پټنه دا چې عرض د امانت انما كان دا الله تعالی چې امانت دي عرض کول دي ونت او بوت تو ورسته نو كان به خلق الفهم الله تعالی دي کې فهم پیدا کړي او قابلیت د خطاب دي کې پیدا کړي ولا شک او شک نشتا چې ان بعد خلق الفهم پس د پیدا کول د فهم نه په جبالو کې هل یا اهل الفهم ام لا دا اهل د فهم ګرځيږي او کنه لکه دی قول الله تعالی کی راواله لو انزلنا هذا القران على جبل حشر کس ولا شک او شک نشته چې ان المیت مړې چې کم دی دا اهل د فهم او د ادراک دی وما قال دی وی پچکیر مولا چې ان اسماع الله تعالی غیر معلوم لنا الله ورته اوریزا دا الله اور ول متعلم ندی کنه چاغه ورته اوری کنه اوری دا کافر توسو ګوره یقولنا مو وایو ان کان کدا خبره په طریقې د سلب کلی سره چې دا الله اسماء متعلم نه دا فقط اثبتنا لجاب الجزی به روایت ذکرته مو کو ایجاب الجزی په روایت سره ثابت کو سره ثابت نکو سمره روایت مخ کی پیش کا سلب کلی خود چپه هو گیا و هو دا سل دا ایجاب الجزی چې کم دی دا یو ناقص دا مناقص د سلب کلی دی غماتای و ان کان کته وی چیر په طریقې د سلب الجزی متعلم نه دا فلا یضرنا غم تزرن لسی نرسی لأننا لا ندعی السماع فی کل مکان فی کل زمان لکل مسموع مونگا دعوه دا سماع نکو پا هر مکان کی پا هر زمان کی دا هر اور دل خبری وما قال او وقت چی دا رزیل ویا چی انا هازی دا آیت کی چی کم دی دا استعارد و مجاز دی خو استعارد مسرح دا او وجد شبی فیه پدی پدی کسی ولی که آقا قواوی قلنا مونگو چی او کنا عدم اجابت مرو کی اقوا دی خبر سیده کن عدم اجابت مرو کسی ولی که اقواوی ګورا استعاره مصرحه کی یو مشبای بل مشبابه نو وجد شبی مشبابه کی اقواوی دا د پنځین مولای اعتراض دی مونږ چې اقوا ده کنه مړی مونږ دا کافران ژوندۍ سکړي مشبا ګرځولې دي مړی مې سکړ ځولې دي او ادم انتفاع مړو کی اقوا کې دې شي کافر نه خو احتمال ژوندۍ کافر نه احتمال شته چې لګومني سناسه و چې مړی کافر یا خو بیا چې کم تلی بیا نه دی راغلی کنه هغه کی اقوا شو کنه شو نو خبره خطر دس اعتراض کی چې خپل په غریب نه پويږي او ما قال او هغه چې دی ظالم وای چې متمسکن چې دی کم ده تا هغه چې د کول کړي دي په حال کون ده کې چې د کم تمسک او استدلال نیولې دي په اقوال د بعضی مفسرینو باندې د متکلمینو باندې چې فلانی مفسر وای نورې فلانی وای نورې فنقول زوایم اجمالی طور سره وایم چې ان الايات کم آیاتونه دي او اقوال د مفسرینو دي بیان د حال لمړو کې عموما دا اکثری دي ګورې یاد ساته دا اکثر داسې اکثر اقوال داسې کړی دي په نظر سره چې متعارف ته کتلی چې عرفن نوري دی عرفن و دا ویلی دی لأنه ان كانت محمولة کچرت دا اقوال محمول کی پامواتو باندی بی عمومها کلیتا و قاطبتا بالکل عام طور کلی والی کنا لتعارضت بیاغ موارضت اغلا سره د روایتو باندې چې هغه دلالت کوي په غیزه تکلیف د مړی باندې په ادراک د مړی باندې په استیناس د مړی باندې په صلات د مړی باندې په تلاوت د مړی باندې په نداء د مړی باندې چې قبر نه आवाज ورکړې وي فالمه معلومه شو چې مراد دغه نه حکم اکثری دی په نظر سره متعارف ته حکم کلی ته مراد نه دی او دا قول امام رازی چې کوم دی پیش کړی اغه ظاهر فی ذلک اغه ظاهر دی پدې کې سو قال چې اغه وی چې والموتا سامعون من الله تعالی مړی او اورید الله تعالی طرفنا والاسماعیل صخرۃ السما اور اول اغه خون کانی تا انما یکون اغه کیږي په طریقې به طریقې خلق قابلیت الفهم په طریقې دا پیدا کول د قابلیت د فهم او د خطاب لکه په جبالو کې په هند عرض د امانت کې الله تعالی قابلیت او د فهم د خطاب پیدا کړو و
وكما في علم الزر عند اخذ الميثاق او يا دغه رنګ چې کله ارواحنا ادم علی السلام زورینه خدای تعالی ودا غستا پغی کې فهم پیدا کړ او پغی کې هغه قابلیت د خطاب پیدا کړ ولا شک او شک نشته چې اسماعیل الموتا او راول مړو ته لا يكون دانی بغیر د فهم نه ان الله تعالی ورکی فهم پیدا کړ او ما قال او هغه چې مولا پنځ پیر وای چې مامي راضی لیکلی چې نلمي تعالی درې کوشیا مړې د یو شی دراکم نشي کوله اول جواب دار چې کله مونږ شوافی او د مولیکو فتوا پیښ کو ته ماته چې حنفی د احناف راته پیښ کې شوافی ولې پیښ کې تو څولې دا پیښ کې دویم جواب بابا کیا چې دا معارض دی بما فی المرقات وکذا بغیر من الروايات مرقات د خبر سره دا تعرض لري د غرنګ نور روایت سره تعرض لري چې ان للروح د روح د پاره بل جسد جسد سره تعلقا کلیا یو کلی تعلق وی به سو تقرا وتصلی وتسیر فی ملکوت السماوات والارض فلا یشکل الشیء منها بالآیات خبر پوښ لیکنه وما ذکر اغه چې مولا پنځ پیر ذکر کړی دی یو اعتراض دی دا کوي چې ان المثبتین مونږ تاسو یادای چې ثابتون کې د سمای موتا یستدلون استدلال کې په قول ضعیف باندې وي دي ضعیف اقوال پیش کوي پنځ پیران دا وایي کنه وایي ګور اول والکشف وکړه کړه دی کشف پیش کوي چې کشف کې داسې شوی والمنام خوبونه پیش کوي و یذکرون ذالک او وی دي دا ذکر کوي د کتابونو اغه نه لم یلتزم اصحابها صحه چې دا غي کتابونو لیکونکو دا غي خواندانو په خپل ځان د صحت التزام نی کړي ا مصنف دانی ویل چې زبر دي کې غیر صحیح ذکر کو بلکه اغي د رطب او خوش کو در سره غون کړی وی لکه کتاب د ابن ابي دنيا راواله او موجم د تبراني راواله او کتاب العاقبه د عبد الحق دهلوي راواله او تاریخ دمشق د ابن اساکر راواله یو هاذ الكتب دا کتابونه ذکر کړي سیوتی په شری صدور کې دي او ثم انهم بیا موږ تاسو یادی وی دا مثبتین چې دي کنه یو تر کو نه نسبته وی دي نسبت پری دي شری صدور ته نه کیا وی اسکرونه وی ډایرک یادی تل کتب دا کتابونه چې تبراني کبیر کې دي فلاني کې دي وی دي د شری صدور بیا نه یادی من غیر ان راوها وی دي هغه تبراني کې او تاریخ دمشق کې او کتاب د ابن ابي دنيا کې ودا کتلې نوي او وی حواله پاغه باندې ورکیا ان فهذه خيانه عظيمه ودا غلوي خيانت دي وقد جرح العلامه سيوتي او جرح په خپل سيوتي کړی دا الا باز روايتي باز روايت د دي باندې چې فلايا خو یې پټ دي نوي چې ان العلامه اوس بابا جواب کوي خو شورته وی چې کله د یو دسي کتاب نه چې هغه مونږه پستر ګولې دریم نوي او یو سکه عالم دا غي په حواله سره یو خبر خپل کتاب کې ذکر کی وی مونږ دا حق لرو چې مونږ دا خبر هغه کتاب ته منسوب کو دته منسوب نه کوی دا زمونږ حق جوړیږي وی دا پروانه کې زمونږ په ثقه باندې اعتماد دی او وی ته خبيسه بدګمانه ذهن کې د سپی متیازی کړی دی ستا په سیوتی باندې بدګمانی دا ته وی دا باغه د دروغ حواله ورکړي نو ځکه ته منسوب کې وغه ته نه کی زمونږ خو خاص دین په اعتماد راغلی دی رزیلا فلا یا خو پټ دی نیوی چې ان العلامه علامه سیوتی لما هر کله نقل تلک الروايات چې دا روايات مذکوره را نقل کړل عن الكتب التي دا اغه کتابونه نه تلک الروايات فيها چې دا روایت په ورکی پراته دي جاز لنا منتجائز دي ان نسندها چې مونږ د دې اسناد کوی له اله تلک الكتب اغه غټ کتابونه ته ان لم نره اگر کاغه مونږ کتل نه دي الا تراولت نه ګوري چې ان صاحب المشکات صاحب د مشکات خطیب تبریزی رحمت الله علیه لما ذکر الروايات چې کله اغه ذکر کړی دی روایت د کتب التي غنه فيها چې په غي کې دغه روایت دي لکه د ابو داود روایت مشکات ولا ذکر کړی دی نو زنه شم ویل چې د ابو داود روایت دی ولنه شم ویل جاز لنا مت جایز دی ان نسندها الی تلک الکتب چې مونږ دغه کوم ابو داود کې کتلې نه وی او چې مشکات حواله په ابو داود ور کوم ډایرک ابو داود تم اسناد کولې شو وجاز مت جایز دی اعتماد پسې قو باندې وان لم نر الكتب المنقوله تنها اگر چې د کم کتاب نه دوی نقل کړي کاغه مو ته معلوم نی مونږ کتلې هم نی خو مونږه کتاب منقولن هاته اسناد کولې شو ومثل هذه كثيره ولد دي مثالونه بلاډیر دي په کتابونو د فقه کې فانه كثيرا ما ينقل سوى الفتاوى اذا فتاوى ولا نقل کوي الجامعين نو د سيريين نو د مبسوط نو زيادت نه ما ان لم نرها نه مونږه جامع کتلې نم چې کم دي سيرين اسير صغير او كبير کتلې وي خبره پیږي کنه او نم زيادات کتلې وي کنه فكيف يقال نو سنگه به ویل شي چې دا خیانت دي نه ام او من كان سيء ظني څوک چې بدګماني لکه د مولا پنځ پیر غوندي سیئن فعیلن بدګماني بیا کابر الدین نه فهذه خیانه عظیمه عنده دا غپنز دا خیانت دی و سوء ظن او بدګماني په کابر د دین دا خو یې بدبی د ډیر لوی جسارت عظیمه دی و اما جر العلامه السیوتی هر چې دا سیوتی رحمت الله علیه یو پانه وایو نو بس
او دا لاندې را کوتو دي شعر پورې خزمړه بس تیر دی.